کندهار کې د کډوالو نړیوال سازمان یا آی او ایم د کندهار کډوالو مهاجرینو ریاست سره په همغږي او منظم نظارت لاندې د څلویښتونو نارینه او ښځینه سره د حرفوي تولیدي تجهیزاتو، خام موادو او برېښنایي هندارو مرسته وکړله. د یاد موسسې د مسؤلینو په خبره، مرسته اخیستونکو کسانو ته د یو کال حرفوي زده کړو وروسته دغه تولیدي تجهیزات ورکول کیږي تر څو د خپل کسب له لارې حلال روزي پیدا کړي. دا په کندهار کې هغه څلویښتو کسانو ته دغه تولیدي تجهیزات ورکول کیږي چې په خیاطۍ، موبایل، موټرسایکل، موټر او نور حرفوي برخو کې د یو کال په دنونو کې حرفوي او تخنیکي زده کړې د آی او ایم موسسې تر نظارت لاندې اخیستي وي. د کندهار د کډوالو مهاجرینو ریاست رئیس محمد قاسم تسنیم په وینا، له دغه مرسته سو تجهیزات سره به یاد کسان خپل دوکانونه فعال کړي تر څو خپل ورځنی ژوند مخته یوسي. دې باندې به ډېر ښه اثر ولري، په وجه دې باندې چې یو خاول دی دغه زده کړه کړې ده، هغه په مفت دغه باندې په هغه کې دی ته اندازتن یو څه اندازه خرچه هم دی ته ورکول کېده، وسادي الحمدلله اری خپل ځان ته بزنس خلاص کړي. دغه دپاره دا دی مشینګری ورکوي، کله ګور دا دی اوس شمسیان ورکوي، داسې وخت راغلی د خیاطۍ مشین ورکوي، موټرسایکلان ولاته د موټرسایکل چې کوم مستري دی هغه دغه ورکوي. نو په دې کې اندازتن اویا فیصد، پنځه اویا فیصد په دې کې مهاجرین دی اخیستي دي. نو کله چې د مهاجرین راسي د بل ملک سره، نو الحمدلله موږ داسې یو زمينه سازي وسورته کړې ده چې موږ داسې حرفوي زده کړو ورته خلاصو. او همداسې د کډوالو نړیوال سازمان موسسه د مسؤلینو په خبره، د کډوالو نړیواله موسسه د کندهار صنعتي پارک د 2200 کارګرو د میاشتنی معاش د ورکولو مرسته هم کړې تر څو پاپریکې خپل کارونه نور هم چټک کړي. د کندهار صنعتي پارک امیر مفتی علي محمد وایي، د آی او ایم موسسه لخوا د کارګرو د معاش په ورکولو سره په صنعتي تولید کې نور هم زیاتوالی راغلی. د صنعتي پارک تقریبا 2200 کسان دی په کار باندې ګمارلي دي یا هغه خپل معاش چې دی ورکوي، او په دې کې 5600 افغانۍ دی ورکوي، او نور معاش دی هغه کارخانه والا ورکوي. نو دا د دې په دې وجه باندې کړی دي چې هغه دغه تحولات رااله، په تحولات کې دا ستونزې رالې، مشینګری او کارخانه ودرېدلې، نو دغه په وجه باندې بیا دې رااله همکاري د دې سره وکړه، دا معاش او هغه کوم کارګرو ته ورکوي. دغه په وجه باندې برته د کارخانه او د شان سره روان سوله، د دې د کارخانه ولا سره همکاري وکړه. او همداسې مرسته اخیستونکي عبدالله او پیدا محمد وایي، خوښ یو چې دغه سي مرسته را سره وسوه. وایي اراده لرو چې دغه مرسته سو تولیدي تجهیزات لاله خپل کوچنی کاروبار پیل کړو. د آی ایم او د کډوالو چارو رئیس څخه ډیره مننه کوم چې دې مرسته د تنوی کې سکال کې مرالولو. نو دلته مو د کاروبار کم څه نه درلودل چې سره آماده یې کړو، ځان ته بیا د دې په همغږۍ سره د کورودان چې موږ ته د مصرخانو ته معرفي کړلو، خپل کسبونه مو زده کړل، دغه تر څنګ یې موږ ته معاشات راکوله چې موږ خپله کورنۍ په وچلو، بیا وروسته موږ چې فارغ شولو موږ ته سامانونه راکړله، دوکانو ځای مو سره برابر کړي، شکر الحمدلله اوس خپل کاروبار کوو. آی هم موسسه او کډوالو چارو ریاست ډېر کومک وکړي زموږ سره، موږ یې مسترخانې ته معرفي کړلو چې کسب زده کړو، کسب مو شکر زده کړي، اوس دوکان لرو، موږ سره ډېر کومک کړی دي، کور ودانۍ وایي، اوس یې بیټریانې وو، هندارې وو، دا شیان یې راته راکړه چې موږ ته کار نور هم اسانه شي. او همداسې د کندهار کډوالو مهاجرینو ریاست مسؤلینو په خبره، نور هم هڅه کوو چې نړیوالې موسسې د کاري فرصتونو، اقتصادي پروژو او نور انکشافي برخو کې راوبولو.